जामी जी दे कट केला लकड़े साला दिल तो प्रातो वो दे कट को जी दे देख मेला लकड़े और जब और से दिल तो प्रे हुआ तो मोबा दाग में जान तारा नहीं देख बच्चा को उदय शो तो बिया गई सरफ हुआ कि प्रे हुआ तो मोबा नहीं कि दादा मैं हाँ ना बस उदय शो उदय शपी चीज जरा भी खासो नो फ्लावर में दा अलालू ला और चौक वाले मुझे मैं ओ कतल मैं तेरी उदय शो मुझे जो उदय शो जब बखूब तो मुझे भी आला पास दम बिया वाले पमरे दासे दासे कोल मैं मार तेरी वंदा दे हकार उनको नरा तेरी चिप शो और बीच सुकलन तपुस के नो तबाल चीन धको दाखले रोली दलू दशपी और मोरे रेलम लकड़े हमारे स्माइल नम दे दा प्यार में चरा दिन नम दे दा खादी से लो सुजुन के उस पैसार के उसे कोर वाले में कतर कड़े होते जी आगे करा उससे अजीज अम्मा कोर नशा था दम्मा खोर उसी की आगे तो ना कोर की सावल गोस्ता ब्याच बाद मुंग वाला वाला ना गए कोर ना प्रे खोला चे दागी वाला वाला ले ना चे मुंग वाला सेवे ना गए वो यार देख कोर के दमुंग ऐसा था विदा दमुंग दे निकु कोर देख के दमुंग ऐसा रा ब्याच खार ता खोर करा तेरे मुंह से दागे बे उरान छो पस खबर बांधे मुंह ते दा खबर आओ कल विपदे गलत कर वो इमाली दिल दानो दागे नरुस तो नहीं مادر چه خاصم کارم نده کلا مزگو میکار نکولو پا داشت پاوا دا مور کراتلی واجی دا خوره وادو و چرال استل استومان و بدا دو و دا پزان نپیدا ازو پی نشم بیجلی نو ما بس علا لکلش پی اچی جی معاملا کلا پوش چه لکسا تیر شو بیاد دا ما زیخ نور و کار شروع که بس اغیر نبیان نخوازی و ما غیر سر بیونو که پروتو ما برده میتنه نکیده بس اغیر سر پروتو سارے چجی رانائی ہو لگے دا نما گوانڈیان نا پاس الماورتی دا قشنگلی را غریو اما دیر آل ملک کلا دا ما پینزا بچی ری درے ملوریانی دو میں زامن دی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دا دی چستا سلوان دی کمی خبری اکڑی او پخپل تصدیقو کو چلے کدا زمان شیوی دی او زبا حالت دا غسی کی مو دا مالا لکلا نو زغ بدوی ما چی دا ظلم اگا انتہا کل دا دیر لوی زیادی اکل دی ندی دیری طریقی وی چلے که دوی لیوی نخو با طلاق پی بر کرده وی دی خزی خود دیر دی عزت وقت دلتا تیر کرده دی دلتا زما دا یاداش موافق دیر شکال اوشو چی دی دلتا رمور پلا پا دی کور کی وسی دو پینزل لسکال دا وادو شو دی زنانا چی کم دی نچا تا لاس نی ولی دی نی دا چانا سغوس تی و ندا سی سغلط حرکت دا دی گاون لان دی کرده دا دی طول گاون سڑی و زنانا دا دی گواهی ور کئی چیر دا زنانا پاک و دا دی را عزت دار و پا دی غریب غریبه که دی چی کم دی خاون سرا سخت نرم پست و نرم و آوان نو اگه دیر کل وقت دیر کرده دا طول گاون پی خپا دی خوب دا دیر غلط کار کرده دی ظلم کرده زیادی کرده دی بطی خودی تپوس کئی دا خودی پدارت که بطی اللہ تپوس کئی اوزان لی دا جندم تباکو بچیم تلالا خزم تلالا دا دنیا تباہ شو آخرت تباہ و برباد شو نو دل دا سکون نو پکار دیر غر جاتی ہے کردی رحیم پا 15/9/2018 باندی شویب والدی غنی اللہ سکنا ململی ترناب دا پا کی جلتائی کی امیر محمد خان تا ریپورٹو کو چی داغ خور چی پا اسماعیل والدی چراغ دین سکنا حسار باندی لس کالمخ کی وادوا آغا پا کور کی کتل شیوی پرتا دا دی سلسلہ کی اغی راغ او غلاشی روڑو کی جلتائی دا پکی جلتائی کی ریپورٹو کو دنا معلوم ملزمانو خلاف ڈی پی او سے دا دی واقع سختی سر نوٹس واغست دا ایس پی سی اب انویسٹیگیشن نظیر خان پا نگرانائی کی زما دا ایس ایچ او جوہر شید خان دا سی ای او ریاض خان پا مونگ باندے مشتمل یو ٹیم جوڑ کو مونگا پا سائنسی خطوط دو باندے دی کی تفتیش کو دی کی چرا دی خزی کم خاون دو دا اسماعیل والد چراغ دین دیمو گرفتار کو خدا د وجینا دا خولا چې یاره ما ته زما خوری دی فیصل هغه ما ته د دې ښځې د بدکرداری پیغور کړی هو حقیقت دا نه دی حقیقت دا دی چې دوی په کوم کور کې اوسېدل دا کور د خپلې ښځې په نوم باندې لیکلی او دې کې د خپلې خور عیسی غوښته ده ولا د دې ښځې ولا عیسی نه ورکوله نو هغې دا یو الزام د ښځه باندې لګولی دی او هغه یې د مخې نه لرې کړي ده دې کې چې کوم چاړه باندې دا کیس شوی دی هغه چاړه ریکور شوی دا او بل دا ملزم چې څه ټایم ګرفتارول مونږه نو د چې کومې کپړې په غاړه وي دا ما کپړې وي کومې چې وکوي په ټایم د په غاړه وي هغه وینو هغه ارس پښتا کپړې مونږه په فرد باندې اغېستې دي بطور وجه ثبوت د دې خپلې خزینه دوه زامن دي او درې لونه دي خدا دومره
ظالم سړی دی چې یو خو یې ښځه ډېره بې دردۍ سره وژلې ده، دویمه دا چې کله ده د شپې ښځه لاله کړې ده نو هغې هغه ډېر د سره غم غم کړی دی، لکه خپل کشمکش یې ورسره کړی د ځان بچ کولو لپاره، هغې لور راپاسېدلې ده، بیا هغه لور هم ده کله راکړې ده، او دومره سخت زړه دی د ده چې ښځه یې لاله کړې ده، او بیا ټوله شپه هغې سره په کټ کې پروت دی، لالې شوې ښځې سره، مړې ښځې سره، قتل شوې ښځې سره، ده بیا په یو بیټ کې شپه تېره کړې ده، د ده دومره سخت زړه دی. نو دا مونږه گرفتار کړی دی او چې کوم الیکتل چاړه ده نو هغه د نری کور شوی دی.